بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله مونږه د فرست ایئر د بایولوژي نه سیکنډ کوم چپټر دی بایولوژیکل مالیکولز یا بایو مالیکولز د دغه چپټر نه مونږ یو بل ټاپک کو او د ټاپک کې مونږ یو ټرمز ډیسکس کوو ځکه چې دا دوه کم ټرمز دي د مبدي چپټر کې مونږ بار بار راځي او دین علاوه داسې په بایولوژي یا په کیمستري کې مونږ بار بار راتلی شي. نو زموږ چې کوم دوه ټرمز دی زموږ سره د کنډنسیشن او بل hydrolysis. دی کنډنسیشن ته موږ دویم نوم ویل شو ډیهایډریشن او ډیهایډریشن تاسو ته پته ده ډیهایډریشن چې مطلب د یو سیز نه اوبه وځي. اوس د یو سیز نه اوبه څنګه وځي بهرحال په دې به اوس تاسو که خیر مخکې پوه شئ خو ډیهایډریشن مطلب عام چې کوم چا باندې الټۍ د ستوني لګېدلي نو هغو په جسم کې د اوبو کمې راځي مطلب په الټو به د ستوني کې د جسم نه بهر ته اوبه وځي نو مطلب دا کنډیشن د بیا موږ ډیهایډریشن وایو. نو دا کوم کیمیکل ریاکشن چې دی دا کنډنسیشن په دې کې په اوبه جوړیږي اوبه به پکې پروډیوس کیږي ځکه دې ته موږ ډیهایډریشن ویلی شو. د دې کنډنسیشن د ډیفینیشن ته وګورئ فارمیشن اف پولیمرز فرام monomers by the removal of water molecule. اوس په دې ډیفینیشن کې دا پولیمر اول پیژندل غواړي اول پکې دا مونومر پیژندل غواړي. ګوره په کنډنسیشن کې دوی دا وایي چې زموږ سره مطلب واړه مالیکول او واړه مالیکول به راجمع کیږي او موږ له یو غټ مالیکول جوړوي. پولیمرز موږ غټ مالیکول ته وایو. د دې پولیمر په مطلب تاسو په کوم لکه بالفرض کا دا زموږ سره مختلف خښتې دي مطلب د کمې ده چې دیوال جوړیږي بهرحال دا ډېر شي زموږ سره دي د دې نه موږ ځان یو دیوال جوړولی لکه فرض که دا یوه خښته موږ داسې ولګوله داسې دا بله خښته ده دا موږ خښتې ځان له فټ کوو نو دا یوه خښته سینګل چې انډیویژوالي کومه خښته ده دا زموږ سره شو مونومرز او دې خښتو چې دا کوم دیوال جوړ کړو دا خښتې دیو بل څه ولګېدي نو دې ته موږ وایو پولیمرز. نو دلته کې اوس اسانه خبره ده زموږ سره مونومرز دي چې سب یونټس پي هغه سب یونټس په راجمع کېږي او یو غټ مالیکول به موږ جوړوي او د دې په ریزلټ کې به ورسره اوبه ټیک ټاک جوړېږي. نو دس از کالډ کنډنسیشن. نو دې ډیفینیشن ته دوباره تاسو وګورئ ما چې کوم ووایو فارمیشن اف پولیمرز په کنډنسیشن کې به یو پولیمرز جوړېږي د څه نه جوړېږي د مونومرز نه دا یوه خښته یوه بله دا به راجمع شي او دوی به یو دیوال جوړ نو دا دیوال چې کوم جوړ شو سپوز تاسو د پوهې دپاره دا زموږ څه پولیمر شو دا یوه خښته دس از مونومرز فرام مونومرز. دا پولیمرز به څه نه جوړېږي دا به د مونومرز نه جوړېږي بای د ریموول اف واټر مالیکول او په دې کې به ورسره ټیک ټاک څه جوړېږي په دې کې به ورسره اوبه جوړېږي. نو دا خو زموږ جنرال عام مثال شو د دیواله د خښتې نو موږ خو چونکې بایولوژي یا کیمسټري وایو نو په دې کې به که خیر اوس موږ ځاله مثال ورکوو. ښه په دې کې به داسې چلي په کنډنسیشن کې چې کله دوه مونومرز لکه فرض کې یو مونومر دا دی یو مونومر دا دی نو په دې کې به یو مونومر زموږ سره ورکوي هایډروجن او بل به زموږ سره ورکوي هایدراکسل ګروپ. د دوه ګروپونه به تاسو یاد ساتئ. سپوز دا زموږ سره یو مونومر دی زموږ سره بل مونومر دی دا مونومر او دا مونومر به اوس ملاویږي او دا به زموږ سره مطلب داسې پولیمر به جوړی که نه نو په دې کې به دا یو مونومر زموږ سره خپل ځان نه څه وباسي هایډروجن او دا بل مونومر به څه وباسي دا به او ایچ وباسي هایدراکسل ګروپ. دا هایدراکسل ګروپ او دا هایډروجن به ملاو شي نو دوی به څه جوړ کړي دوی به اوبه جوړې کړي او د دوی په منځ کې به د ډي هایډروجن او د دې او ایچ د لرې کېدو د وجې نه به دلته څه جوړ شي بانډ به جوړ شي. کلیر اوس پکې خیر دلته موږ مثال ورکړو نو په هغې به تاسو انشاءالله بیا پوه شئ. نو دلته اوس تاسو وګورئ د لکه فرض که زموږ سره دا یو ګلوکوز دی او دا یو فروکټوز دی نو دا ګلوکوز یو مونومر دی او دا فروکټوز بل مونومر دی. دا ګلوکوز او دا فروکټوز چې کله میلاو شي دوی زموږ سره سکروز جوړوي او دا سکروز زموږ سره ډیفینیټلی پولیمرز دی. نو په دې ریاکشن کې به دا ګلوکوز زموږ سره د خپل ځان وباسي هایډروجن او دا فروکټوز به ځان وباسي او ایچ مطلب هایدراکسل ګروپ. تاسو ته ما اوس دلته مخکې ویل چې دا دواړه به میلاو شي دوی به څه جوړ کړي دوی به اوبه جوړوي او دلته کې به د ګلوکوز او د فروکټوز چې ځان د هایډروجن وایسته د ګلوکوز او د ځان او ایچ دوی په منځ کې به زموږ سره هغه بانډ جوړ شي بانډ به جوړ شي دا سکروز پولیمر به زموږ سره جوړ شي. دا خو زموږ سره مطلب یو مثال شو. د دې نه علاوه چې کوم دا دوی مثال دی په دې به انشاءالله تاسو اوس په ډیټیل باندې پوه شئ. زموږ سره اوس خبره کوو موږ د پروټینو. پروټین تاسو ته پته ده دا زموږ سره یو پولیمر دی مطلب مایکرو مالیکول دی. نو تاسو دا پته ده چې پروټین زموږ سره څه نه جوړي هغه هم تاسو ته پته ده هغه د اماینو اسید نه جوړي که نه لکه دا زما سره یو اماینو اسید دی دا په دې اماینو اسید کې تاسو ته پته ده اماینو اسید سټرکچر انشاءالله په دې چپټر کې به که خیر بیا وایو خو دلته هم اوس یاد وساتئ دا زما سره یو اماینو اسید دی. په دې اماینو اسید کې زما سره 4 شیونه دي یو دا په منځ کې چې کوم کاربن دی یو دا کاربن دی او دې کاربن ته موږ الفا کاربن وایو. یو پکې دې سایډ ته هایډروجن لګېدلی
او دې سایډ ته NH2 لګېدلی دی او دې طرف ته R مطلب زموږ سره یو ګروپ په یو بل ګروپ په دې سره اټیچ وي anyone کېدی شي خو ویریبل دی مطلب په یو امینو اسید کې به ځان څه شي په بل کې به ځان نه په بل کې به ځان ځان انشاءالله دا پکې خیر مخکې وایم او دې سایډ ته بر دې لګېدلی COOH دا به لګېدلی نو دا زموږ سره یو امینو اسید او دا زموږ سره شو بل امینو اسید نو په دې بل امینو اسید کې زموږ سره یو کاربن دغه هایدروجن NH2 او دا زموږ سره R ګروپ او دا بل دی COOH دا شو اوس په زموږ سره یو امینو اسید او بل امینو اسید به ملاویږي او دیو به ځان مطلب یو پولیمر جوړوي دلته کې دا کوم COOH چې ما کوم لیکلی دی دا په دې حالات کې نه دا ځان بل شان هم لیکلی شم بل شان څنګه لیکلی شم ګورئ دا کاربن زموږ سره دا کاربن دی ټیک ده نو دې په ډبل بانډ جوړ کړي د اکسیجن سره دا موږ داسې جوړولی شو او بل زموږ سره څه شو OH شو لکه دا ما داسې ولیکلو هغه COOH ما څنګه ځان ولیکو داسې مې ولیکله زه یې داسې هم لیکلی شم او داسې هم لیکلی شم دلته کې دا NH2 داسې لیک دی بند لیک دی دا زه کولاوم څنګه به کولاو کوم دلته تاسو ګورئ دا N بس دلته ولیکم او یو طرف ته به هایدروجن ولیکم او بل طرف ته به هم هایدروجن ولیکم دا ولیکلی شو نو دلته کې اوس وګورئ کله چې دیو کله بانډ جوړوي نو دا یو ګروپ خو ما تاسو ته ویل نو دې کې به دا یو امینو اسید OH ورکوي او دا بل به زموږ سره هایدروجن ورکوي دا ما تاسو ته مخکې نو ویل چې کله زموږ سره مطلب کنډنسیشن کېږي او دوه سب یونټ ملاویږي او دوی پولیمر جوړوي نو په دې کې به یو یونټ یا یو مطلب مونومرز دوی به OH ورکوي هایدروکسل ګروپ ورکوي او بل به هایدروجن ورکوي نو دا هایدروکسل ګروپ OH او دا بل چې کوم هایدروجن ورکوي دوی به ملاوي شي دوی په اوبو جوړي کړي چې دوی اوبه جوړ کړي دوی په منځ کې به بیا زموږ سره بانډ جوړېږي دلته کې دا OH دی دا هایدروجن دی دوی د دې نه ووته دوی دا اوبه جوړ کړي چې دا اوبه جوړ کړي نو د دوی اوبه دلته کې څه ضرورت هم نشته دا به مونږ د دې ځای نه ختم کړو د اوبو مالیکول جوړ شو دلته کې به اوس د دې کاربن او د دې نایتروجن منځ کې جوړ شي بانډ دا او دې ته موږ وایو پیپټاید بانډ کنډنسیشن اسانه خبره ده چې په دې کې به زموږ سره مطلب مونومرز راجمع کیږي او یو میکرو مالیکول یا پولیمرز به موږ لا جوړي دا په دې کې به ورسره څه شی جوړیږي او به جوړیږي دا زموږ سره مطلب به جوړی شي هدي کې په څنګه چل کیږي د کې چې کومه دوه یونټ زموږ سره سب یونټ یا مونومر دوی په دې دوه یونټ کې به یو یونټ یا یو مونومر به هایدروجن ورکوي او بل به OH ورکوي نو هایدروجن OH مطلب چې ملاوي شو هغه به جوړې کړي اول ته کې چې بیا کوم نایتروجن او کاربن پاتې کیږي نو د کاربن او د نایتروجن په منځ کې به بانډ جوړ شي چې کله امینو اسید ملاويږي دوی په منځ کې چې کوم بانډ جوړیږي هغه ته موږ پیپټاید بانډ وایو ها جناب دا شو زموږ سره د کنډنسیشن په اړه کې خبره اوس په ان شاء الله موږ خبر کوو د هایدرولیسس او دا یاد ساتئ چې هایدرولیسس زموږ سره د کنډنسیشن بالکل اپوزیټ دی الټا مطلب په کنډنسیشن کې به زموږ سره واړه مالیکول جمع کیږي او یو غټ مالیکول بلا جوړي او په هایدرولیسس کې به زموږ سره یو غټ مالیکول هغه غټ مالیکول ماتي وړو نوټه تباوړي لکه سپوز دا زموږ سره اوس یو دیوال دی او دا دیوال زموږ سره د مختلف مطلب خښتونو جوړ ډېر شو خښتونو جوړل نو په دې هایدرولیسس کې اوس دا دیوال موږ مطلب د اوبو په مدد سره او دا خښتې به جدا کوي یو خښته دا شو او بل دا شو او بل دا شو نو په دې کې ډیفینیشن ته وګورئ په ډیفینیشن کې دیو دا وایي چې بریک ډاون مطلب ماتې ده او پولیمر تاسو پولیمر پیژندلې په هایدرولیسس کې به زموږ سره یو پولیمرز ماتي انټو مونومرز او څه د ماتي مطلب وړو مونومرز ولې ګنګ کم چې وړ یونټ دي by the addition of water molecule خو د دې سبب مطلب موږ اوبه ملاو د اوبو ماده سره به دا مالیکول ماتېږي نو موږ وایو هایدرولیسس د هایدرولیسس کې زموږ سره دوه ټکي یو دی هایدرو مطلب اوبه واټر او لاس مینس ټو سپلټ یو څه شی ماتول د اوبو په ماده سره بدل موږ سره مختلف مالیکول ماتېږي لکه فرض کړه موږ چې کوم خوراک وخورو مطلب پروتین یا فیټس یا مطلب کاربوهایډریټ څومره څه شي دي او دا زموږ دنده دي مطلب ګټ یا کولمو یا د معدې ته لاړ شي د اوبو په مدد سره مطلب دا مالیکول دی بل نه جدا کیږي خو په دې کې څه چل کیږي د دې سبب لکه مطلب هایدرولیسس کې په اوبه لازمي لکه سپوز دا زموږ سره یو مالیکول دا زموږ سره پروتین دی دا پکې زموږ سره یو امینو اسید دی او دا بل امینو اسید دی او د دې په منځ کې زموږ سره دا پیپټاید بانډ جوړل دا پیپټاید بانډ اوس موږ د اوبو په مدد سره ماتو چې ماتم کو نو دا امینو اسید به ځان نشي او دا امینو اسید به ځان یو بل جدا شي ها جناب دا زموږ سره شی اوبه کلیر ده نو په دې ریاکشن کې به ټول اوله تا کوم بچري دا په آیونایزیشن د دیو شي لکه مطلب دا زموږ سره آینس ته وړي لکه دا زموږ سره H+ شو
ټیک ده چې اوبه ته کله آینس ته واړئ او دا زموږ سره OH ماینس شو. نو دلته کې به اوس داسې چل کېږي چې لکه فرض که دا آینس ځان دلته کوز لیکمه دا OH ماینس شو ټیک ده دا او دا هایدروجن آین دا زموږ سره شو. نو دلته کې به دا OH لاړ شي د دې کاربن سره به دلته بانډ جوړ کړي دا به داسې راشي د کاربن سره بانډ جوړ کړي او دلته کې به دا H په لاړ شي د دې نایټروجن سره بانډ جوړ کړي او د دوی په منځ کې چې کوم د کاربن نایټروجن په منځ کې چې کوم بانډ هغه بانډ ختم شو. کلیر نو دا دوه مالیکول یو بل جدا شو. نو دلته کې دا کته اوس داسې لیکي او که فرض که دا چې مخکې څنګه لیکو په کنډنسیشن کې هغه شانې هم لیکلی شي لکه فرض که دا کاربن شو COOH داسې شو او دا کولاو دی چې دا موږ بن هم لیکلی شو دا اوس موږ څنګه لیکلی شو NH2 لیکلی شو. نو په دې طریقه باندې مطلب موږ هایدرولایسس وکړو. څه به په دې کې به مالیکول هغه مالیکول په منځ کې به خاص بانډ ټیک ده د پروټین په منځ کې پیپټاید بانډ د کاربوهایډریټ د مالیکول په منځ کې ګلایکوسیډیک بانډ وي دغه بانډ به د اوبو په مدد سره ماتېږي. د دغې لپاره به اوله چې کوم اوبه دي اوبه به ماتې شي آینس ته به وړي آینایزیشن به وشي H پلس او OH ماینس ته به وړي OH چې کومه دی هغه به د یو مالیکول د CO سره میلاو شي او H په لاړ شي د هغه NH2 چې کومه دی د هغه H سره به دا بانډ جوړ کړي. نو دا مالیکول یو بل جدا شو. نو دا شو زموږ سره د هایدرولایسس په باره کې خبره. هایدرولایسس په باره کې هم ما تاسو ته خبر وکړل لکه موږ چې کومه خوراکونه خورو او دوی زموږ سره دنده دي دا یاد ساتئ لکه فرض که موږ چې کومه د غنمو روټۍ خورو یا جوار یا کوم اوریجن مطلب دا زموږ سره سټارچ دی ټیک ده او سټارچ زموږ سره یو کاربوهایډریټ دی او دا میکرو مالیکول غټ مالیکول دی دا زموږ سره په د ډایجسټیو سیستم کې مونومرز ته وړي دی چې سره جوړ دی مطلب ګلوکوز ته وړي دا ګلوکوز به د دې سټارچ یا د دې میکرو مالیکول یا د پولیمرز نه څنګه جوړیږي by the addition of water molecule د اوبو مالیکول په مدد سره څه چې وشي او له اوبو ماتې شي آینس ته به وړي H پلس OH ماینس ته به وړي OH په د دې سیستم ریاکشن کې میلاو شي اوسه او هایدروجن به دې سره میلاو شي دا کمپلیټ وځان یو یونټ ټایم مونومر دی او دا ځان مونومر دی. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله بیا په بل ټاپک کې خیر ملاقات کیږي. تھینک یو الله حافظ.